شاړی افسوس در باندې په کار نه دی چې تاسو وشاړی خپل په ځانو. السلام علیکم دوستانو, یو هلک او جینے سر عام وجل شوی دی. دغه خیستا هلک او جینے په کومه علاقه کې وجل شوی دی او په سوشل میډیا د دغه خلک او جینے په باره کې کوم بغاس روان دی؟ آیا حکومت د دوی خلاف څه کاروایی کړی دی؟ دا ټول حقیقت مخې ته راغلی دی. ویډیو تر اخره را سره وګورئ. کوم ملګری چې زمونږ د امن ټی وی آفیشل چینل کې نوی دی, نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ, خوا کې ور سره د ټلې نشان هم ووهئ. درنو دوستانو, یقینا یو ډیر دردونکی واقعا دی. مونږ تاسو به مخکې د آدم خان او د درخوانۍ کیسې اورېدلې وي, خو اوس چې کومه واقعا راغلی دی یقینا د هغې نه هم زیاته دردونکی واقعا دی. قدرمنو دوستانو, ویل کېږي دې خلک او جینې یو بل سره ډیره زیاته مینه کوله. په دې وجه یې ډیر په کم عمرې کې یو بل سره واده وکړو. خو د جینې خاندان دا خبره نه شوه برداشت کولی چې دې یو بل سره په خپله خوښه واده وکړي. ولې زمونږ په پښتنو معاشره کې د خوښې واده کول نپسندیده ګڼی کیږي؟ حالانکه اسلام هم مونږ ته د دې خبرې اجازت راکړې ده چې د خپلې خوښې واده وکړو. خو بدقسمتۍ نه مونږ اوس هم د اسلام نه ځان لرې ساتو او خپله پښتو مخې ته راوړو. قدرمنو دوستانو, دغه دواړه هلک او جینۍ خپلو کې ډیر زیاته مینه کوله, خو خوشحاله وو. ویل کېږي چې د دوی دواړو په ټیک ټاک باندې یو ویډیو ډیره زیاته وایرل شوې وه, کوم کې چې دواړه یو ځای ولاړ وو. دغه ویډیو د جینۍ کوروالو باندې بده راغله. په دې وجه دواړه خپل کلي ته راوستل او ډیر په دردونکي مرګ باندې ووژلو. ډیر د افسوس او د جړا مقام دی چې مونږ داسې مشرق کې اوسېږو چې د خپلې خوښې اظهار هم نشي کولی.